کیسے بھیا روان ما جی خپل ملګری سره یو فوټو شوټ وکړو وړو په غونډه خپلی نری نری خشته خشته تصویران به وباسو ولې چې دا موسم چې کم دی هغه مازدیګری ټایم کې ډېر برابر دی خجی ویډیو روانه ده جی دا دی چې زما ملګری طارق هاي څنګه جی تاسو خیو جوړیو برباریو مون نن روان یو فوټو شوټ تا او خورشید بیر دی یلی ته روشن نن فوټو شوټ کو لا مون لیټ شو خو بار ان شاء الله کوشش وکاو رضا خورشید کمالی د کمالی او کنه هغه باندې مو کمالی نه ما خیدغت لسنو کې جادو د جادو او کنه برګرو طارق تاسو پیژنو طارق حکم دا مو بلریز حکم ولوګ چوالو غلطی ولا غلطی سزا او تاسو ولې دلته غلطی سزا ورکې څوره غاټه سزا ورته ملو شي اکثر فوټو شوټ چې کم دی غام د خصې زینو کې خون کوي چې کله کسان پکې لغونتي کم وي نه لکه ته مینټلی ریلیکس وي چې کله ته کار کوي نو ما خبره ده چې دلته اوس بیا رالو دلته کسان لکمي مازدیګر ټیم دی مازدیګر ټیم کې تصویران هم خرازي ما په تیر ویډیو کې هم دا خبره کړې و چې زه دونه خ فوټوګرافر نه ما خدا کوم چې چکم د فوټوګرافي کی جسر ریکوایرمنٹ سی بس هغه پکې کو خپل ځان مشغولو سیستم مستم هم برابر کړی دی اني ویز د چکم غټ غټ فوټوګرافرز دی چکم ز پیج نه ما مزرت غواړم جی که ز فوټوګرافي کوم یا ما سره پلاس کې کیمرا د ډي اس ال ار ما راغشت د ډیر خلک پدیشي باندې خپکیږي فوټوګرافر چکم دی خپکیږي چې تا دا چایو چې ته دونه انفارمیشن ورکا یا ته دونه خبر یو کو خبر نه یو شینه تا ته معلومات تاسو سره صحیح نشته او تلګې دونه ځان خې چې یو خ فوټوګرافر یم او زه تصویرانو باسه مجي ز خ فوټوګرافر نه ما نه ز خ تصویرانو خ کې مانه مالا د تصویرانو چل راځي پلیز تاسو مایند کبه ماخه نو سره غلیو جی د طارق یو سو تصویران به وباسو یو د ټیک ټاک د پاره یو د ودری ویډیو به جوړو ان شاء الله بس خوند د پاره رنگ د پاره او فیسبوک باندې او انستګرام باندې اپلوډ کولو د پاره نو ما سره اوسه هله کوم د ویډیو به تاسو خوخیږي شوټ کو به شوټ والا تصویران به هم تاسو ته خیمه سټی ټیون آ گیا تو جوان ہو کے ماشاءاللہ ډیر خو فوټو شوټ وشو ډیر مزدار تصویران رالو تصویران تاسو کو ته ملګرو هله کوم تصویران به تاسو غوښی بیا ما خبرو کوم چې پروفیشنل نه یو جی خو بیا داسې داسې خوند د پاره کو مسی د فیسبوک د پاره انستګرام د پاره کو نو کسه کمې پښې پکې نو خپکیږي بنا په دې باندې تنقید مکوي او نور د خپل ځان خیال ساتي ما په دواګانو کې یاد ساتي چې ژوند او خیر وي یو نوی ویډیو سره به ډیر زر د تاسو په خدمت کې حاضرېږم ما تر وخت پورې ما سلامه الله حافظ الله نگهبان الو یا الله پامان تارا